د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د سیرت پاک سلسلہ شروع ہوا. تیرو دو جمعو کے د غزوہ احد بیان میں وکو. د احد غزوہ جہاد پدریم ہجرے کے شویو د ہجرت پدریم کال پدغ کال باندے دا حضور پاک یو درے واقع نور پیشے وے یو دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ لور و حضرت حفصہ اغیف سر دا حضور پاک دا شعبان پا میاش کی نکاو شوا. حضرت حفصہ چکل کنڈ شوا نو عمر فاروق رضی اللہ عنہ حضرت ابو بکر صدیق باندے حضرت ابو بکر صدیق تاوی چھے زما لور حفصہ کنڈا شوی دا کستا خوخینو تا تبے پا نکاہ کرو اگا گا گونک خاموش پاتشو. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ہوئی چھے زما لکی دا ابو بکر نا گیلا پیدا شوا چھے یا با دے قبول کرے وہاں با دے کریو او کدے نا قبلولا نویل بدیو چی در نکوم دا خبگان خبره نده نو تا چپ پاتی شویده دی تمکی و ساتلو. دو دریر و دی پس حضرت عثمان رضی اللہ عنہ تاوی چی دا مالور حفصه کنده شویده اکستاخ وقی تا تی پا نکا کن اگوی چی عمر دیر خبره دا خودی وقی دا ما وادتا و نکا تا جت نشتا. حضرت عمر وی وی عثمان تا غسنو ما ٹکتا یو انسان نہ نکاہ نہ کئی وعدہ نہ کئی او سپا ہوئی چی نکوم وعدہ نو دا خبگان خبر نہ دا او حضرت ابو بکر صدیق تا پدی غسام چی نہیں خواب کرلنے نہ اکڑا وی چی سمودا تیرا شوا نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما نا پخپلا مطالبہ اکڑا دا دی خپلی لور دا حبسے ما وی دیر زیاد خوشحالہ شم دیر خوشحالہ شم شکر دے جزا ما دا لور دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ نکاہ کے راش دا شعبان پہ میاش کے دا حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا نبی علیہ السلام وعدو شم اس پہ شریعت کے تاسو باندے بم دا خبر ناشنا لگی دلی چی او انسان پہ خبلا چاہتا وی لور در کو دا پہ شریعت کے منہ نلی دا چالور پیغلا دا اسو کے خوخ دے دا غا طویلی شی دا غا پلار طویلی شی دا غرور طویلی شی یہ زمان دا لور دا او تالا پا نکا در کم یا استازوی لے ورکم یا استارور لے ورکم لیکن زمان پا وطن کی کرے دا سے لوبا اکڑا زمان رواج غلط تے نو بیا ٹولو مر اگا جنے تا پیغوری تب او سر خوکے خیگڑا با سر اوکے دا خلوے خیگڑا دا یہ سوک جاتا ہوئی دا لور در کم پلور اولاد خو سوک تنگی گی نا تا و سر خیگڑا اوکڑا دے دے خوخ دے گورا مینہ دے دے و سر او تا لور ورکڑا اٹولو مر بیا پی غور کئی وی پلار سر دے دوڑے دے نوا پلار نشوے ساتلے گورا ماتے پا نکاہ کرے دوڑے و سر نوا تاکہ دا چلو تاکہ دا چلو تاکہ دا چلو نو طول امارا غجنے تا زندگی تباشی او دا پیغور شی پا دے سنت و عمل نشے کولی دے دا مانا کی پا کار دے کیون دا حضور پاک پا سنت و عملو کو او رواج دا خلق و گندہ غلط رواج دا سنت و مقابل روان دا یا نبی علیہ السلام پا خپلا عمر تا ہو چی حفصہ کنڈا شوی دا کما تا پا نکارا کے زکنو سے سوک دیکھ شریعت کیسے قباحت خو نشتا ہونا پا کی گناشتا او کہ اس نے چاہتا ہو جدا لور دی پا نکارا یا دا خور دی پا نکارا او خو او گورا کرا دستر گو کے حیاء نشتا او دا دی گورا ما تا پا مخامخوی لور پا نکارا کا بے حیاء دی او زمانہ نشرمیگی او ستر گو کے حیاء نشتا شل خبری بدرتا ہوگی حالانکہ شریعت کے پدے کے حس پابندی نشتا قسم بکمون دا شریعت دا حضور پاک پا سنت و دا صحابوں پا طریقوں عملوں کو جن کے مشکلات بنی جن با سان تیرے گی ممزان تا بقبل زندگی گرانا کرے
نو پدریم ہجری د شعبان پا میاش کے د بی بی حفصه رضی اللہ تعالی عنہا سره نکاح شو، او هغه ام المؤمنین د مسلمانانو مور خدای وګرځون. هم په دغه دریمه هجری کې د رمضان په میاشت کې د حضور پاک مبارک نو سه حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ پیدا شو. په پنځه لسم رمضان دی پیدا شوی دی، چې د حضور پاک ډیر زیات خوښو، او چې څنګه پیدا شو یو بی بی راوړو نبی علیہ السلام دے پا غیق کے خود، او حضور پاک پا خل مبارک کے کجور اچھو پلا گوٹی کے وطا خلک ہوئی، او آغا آغے فوراً دا حضرت حسن پا خل کے آغا گوٹی کے خود لے. یو بی بی خوب لی دے وی سیب، یو خطرناک خوب ملی دے دے وی سی خوب دے وی خوب می دولید چی ستانا می دا وقت یو ٹوٹر اپریکلا او غیق کے میرا تواچو ستانا میں دا غوخی او ٹکلر آپ ریکلا او غیق کے میرا تواچو لا سیب دا سے خطرناک خوب ملی دلے دے. حضور پاک و توی دا خو خطرناک ننے، دا خو دیر بختور و برکتی خوب دے، وی دا فاطمی بزوی پیدا کیگی ادا ما دا غوخی ٹکلنا، او ستا لاس کی با پیدا کیگی تب دایی او روڑے دا ما غیق کے بے غرزے. امت تسیو شده بی بی فاطمه زوی پیدا شو حضرت حسن، اغا بی بی خدمت و کارول روی علیہ السلام تیغی که خوند وی دادی دا اغا خوب تعبیر و پتا دا تولا گیر. دریم بلا واقع چی پک پی خشوا، نو شراب خدای دا شوال پا میاش که حرام کلد، شراب دغی وقت پوری حلال، ولی خلق بلدو دا خود نشه شیره، یک دم که خلقو طویلی وی چون با مسلمانی قبله وی دا بوتان عبادت بپریده، اون با دا گناک نکوی دا با نکوی شراب بنسکه، نو بیا با خلقو بانده خبر گرانه دلا، نو رو رو پا قلار قلار خود پاک شراب حرام کلد پا طریقه. لنبی حکم راگی یسألونک عن الخمر والمیسر قل فیهما اسم کبیر و منافع للناس. وی یرا خشم ندی فیدیم پا کشتا خو خشم ندی، ورا فورا حرمت را نگی. نو بعد چی اخیار صحابه و مشران اغیوی چی فیدی پا کشتا او نقصاناتم دی راش زان تی ساتا، نو بعد صحابه تی زانو ساتا. بیاد دویم حکم را گی یا ایوها الذین آمنو لا تقربوا الصلاة و انتم سکارا، چی کل منس کوی شراب بنسکے. نو بیا بعد صحابه وی چی کدا خوی نو بیا با دمانز پا وقی پا منگول حرام ایدن، نو نورم تزانو ساتا. نو دا غیر نا پس بل حکم را غی انا بالانصاب والازلامو سنگ دی خمر والمیسر رسطر آدی رجس من عمل الشیطان فجتنیبوهون، باس حرام شو. نو پا شوال دری مہجرے کی دا حکم را غی چی حرام شو، نو صحابه خو بخورا نمل کر. حضرت اینس وی وی ما خپلو ترونو تا او خپلو مشرانو تا شراب اچول امی پسکل، او فضیخ و توی فضیخ پا دوات سرا دادا کچو کجورو شرابی او قیمتیک شرابی، وی با مدینه منوره که پا داغ زمانه که دا کجورو شراب بملاوی دل، وی اغا می پسکل، وی دیکی او سری آوازو کو که ای خلکا شراب حرام شویدی، باز خمر و توی شراب حرام. وی چی دا مدینه کسی دا اوبو دا شرابو ندکی وی خلکو چاٹے والو لی، او دا مدینی پا کسو که دا شراب دا سی لختی بیدن، او ای ما تا اگا ترونوی ورش دا آواز دا سده وی جلووتن میں چی شراب حرام شو، ای باس لان دی لوخیو گردول وی چی دا چاٹے وانوا چاٹے موانوا لی. ال تا یو جماعت تی دا احد پلارک رازی مسجد فضیخ وطا وی چی کم دے که دا حکم اگی وارد او اگا شراب تویکلل، نو پا اگا دی جماعت جوڑ شوی دی مسجد فضیخ وطا وی. دادا دریم ہجرے دا حضور پاک مبارک واقعات پسلورم ہجرے کے چیک سلورم ہجری شورو شوا، نو یو سو عظیم واقعات پیخ شوی دی. اسی غلوی تاریخ دا ٹول دا تنوے بعد چیدا گٹے گٹے خبر در تکم. یو کافر خالد ابن سفیان، خالد ابن سفیان یو ظالم کافر اگا با دا پیغمبر علیہ السلام خلاف پروپیگنڈے کو لے، او حضور پاک پسی بے سپکے وے او بد بے وے،
او چې د نبی علیہ السلام نوم به ډیر په بد واغشته اوسم د چاچا سره روانه نو په هر مجلس کې سپکاوی نو دی خالد ابن سفیان به په هر مجلس کې د نبی علیہ السلام بد وی سپک به وی او حضور پاک ته هغه خبره را رسیدلې ډیر زیات نبی علیہ السلام په خپه چې سپیره ما باندې اسلام نه راوړې او مسلمانې ګنا نو سپکې ولې وې او بیا د دې د پاسا هغه یو لخکر تیار کړ د خپل قوم او ویزو په مدینه حمله کو او کنزل به کول د نبی علیہ السلام مبارک پشان کې ویزو په مدینه باندې حمله کو نو حضور پاک ته چا وچا غس پیر چې تاسو کنزل کوي او په هر مجلس کې رسپک کوي او په مدینه حمله کوي نو نبی علیہ السلام ویره سوک بدا سے پیدا شي جلال شو دی مردار کې او دا سر ته پرې کې په مدینه سره پاره حمله کې تو پریش او خپل دین نه پیشا ما سره سره ظلم کې نو یو صحابي پاسه حضرت عبد الله ابن انیس رضی الله عنه هغه وی دا الله رسول ما ته دعوا لاله مور پسې صحابه کې ډېر زبردست بهادری و بهادر خلق او دا غوي سوچ هم دا کو چې ځکه سړی مې ملک غازی بشم او کزه مل شم شهید بشم او دا شهادت خو قران شریف کې او په حدیثو کې ډېر به فضیلت راغلې دي وی سب دوا کوي ورغلم په وی دا الله دې مدد وکا چې حضور پاک چاته مخ مخ دعا وکي چې الله دې مدد وکا هغه کې بیا درت کې دوسی دی ویلانم دا خالد ابن سفیان لاقیتا او یو صحابي چې وردی سونه ګران کار دی یوازې چې وردی او هغه په دې سوچ کې لګیا دی چې لخر تیاری او په مدینه د حمله کوشش کوي دگیر چاپی را قبیلو نو علاقو نو بندو نو خلق را گندی گی چی من پا مدینه بانی حمله کو وی بس غلی گندی سی طریقه می جوڑک لوزان می ورو رسو وی چی ورو رسو چی تس می ورک سر می تیو او رامنده مکلی چی سر می تیو و سر می اونی و پلاس که سر می مرونی و او رامنده مکلی وی چی رامنده مکلی خلق را پسیلی از امون مشر از امون سردار چا ملکا او سر امتی اوڑا وید اخورون دی گنده دی یو گنده شا تا توشم یو غار او پکی پا غار ورنه نواتم چه پا غار ورنه نواتم اللہ و سر اس مدد کئی حضور پاک دعا کرده چه خدای دی مدد و کا دا غار پا خلک فورا جولا گیر آگی و جالی پکی جولی کلی لکسین چه نبی علیہ السلام حجرت کو او دا غار سور پا خلک خدای بوٹ زرگون کو جولا گی پکی جالا وات جولا فورن جولا گی راگ او جالے پکی جولا کلا خلق منڈی ترلو یلک سری سو شو وی دی گنڈے شاعت تاو شو چی گوری نشتا وی لکا دی غار کے بھائی چی وی قتل وارشو کا دی غار کے ننواتے دا جولا گی دا جالے بنروانے دے دیکھے خو بلا جالی دا جولا گی یو جالم ننا دا سنگا پا دی ورننواتا دا جولا گی جالے روانے نشوے نو اغیت لال الخوارش یو خامنده وی بل خامنده وی دا صحابی وی عبداللہ ابن انیس رضی اللہ عنہ وی دروازی با چتا غار کے پٹو ما او دا شپی با می مزل کاو دروازی با بیا چتا غار کے پٹ شو ما او دا شپی با می مزل کاو او حضور پاک مبارک تا اللہ اطلاع مورکلا صحابو تے اوی وی اغا خالد ابن سفیان ظالم چی ما پس کنزلے کئی او پراپیگنڈ نے کہی او دا مدینے خلاف لخکر جوڑی وی اغی مردار کمڑے کسرے تے پرے کر حل تیس پا مدینہ شریفہ کے حضور پاک صحابہ علیہ اطلاع ورکلا او دے سے با ہوئی دروازے با میں زان چتا غار کے پٹاو پٹو کے لختو کے با پٹو ما او دا سرم را سارا دے اس دی مردار او ہوئی دا شپی با میں مزل کاو راغی مدینے منوری تا چرا و رسید حضور پاک تیغا سر پا مبارک تیغا سر پا خپو کی که خود وی سیب دا دا آغا پلی دا دا آغا خالد ابن سفیان سر دے میں تے پرے کر نبی علیہ السلام دیر خوشحال شو او شکریہ دا اللہ دا کلا او یو کونٹے و سروا یو کونٹے و سروا اغیر دی صحابی لور کلا عبداللہ ابن انیس لا وی ہاں دا کونٹے والا تخسر بہی فی الجنتے فَإِنَّ الْمُتَخَسِّرِينَ فِي الْجَنَّةِ قَلِيلٌ ویدا کونٹے والا تب جنت کے پدے کونٹے گرزے
دانه چې تبا ګوډه جنت کې ګوډ شل نشتا خدا بستا یو نه خی اوسم باز خلک دې فوجانو دې جرنیلانو سره دې مشرانو سره یو چوکا غوندی وی یو سټیک وسره یا باز خلکو سره سي د دغه د وجنا یو چکونټه وی هغه لاس کې راځي تاوی را تاوی پزما کې نه لګي شوق ته پاره ساتي نو وی پدازا وی جنت کې ودا کونټه لګي او پکې بغیر دې او وی جنت کې کونټو والا خلک ډیر کم دي حضور پاک و تا فرمائی او دوے متسوئی وی عبداللہ ابن انیس وی دا کونٹے بستا دا قیامت پرد نخی پدی بری پی جنم قیامت پرد بلا کونٹے ستا نخی پدی بری پی جنم دا ستا نخشوا دا غی صحابی حضور پاک مبار او دعائی متوکلا دیر دعائی متوکلا دا جنت دا تلو دعا گانی متوکلے نو اغب یاد دے کونٹے حفاظت کو چی دارا نزائے نشی رکا نشی تر مرگ پوری دا اغا کونٹے حفاظتو کو اغی صحابی او چی کل وفات کی دے نو وسیعت دے کو وی چی ما کل پا قبر کے خخ کی دا کونٹے ما سر رکے دے نو چی قبر کے کل خخ کو نو اغا کونٹے مر سر کفن کے کی خود دفن اکلا ور سر دا یو واقع پی خشوا گورا تاسو تقبل اندازو لگی دا چی دا صحابو بادری سم روا دا صحابہ دا حضور پاک سر امین سونا یک سر پا غن کلی وردی و دا کلی مشر وجنی دا خواسان خبر ندا لیکن ہو بقبل سر بیلی او بیا صبر مشقت کئی او نبی علیہ السلام نظام دا رسوی او بیا حضور پاک دا دا مین سکم نتیجہ ور کئی کونٹے دا حضور پاک چالا چی حضور پاک کم شی ور کڑی دا غبا پی فخر کاؤ وی دا مال دا دوال و جہان و مبارک سردار را کردی دا نیدہ مال آغا را کردی دا تور مال آغا را کردی دا جام مال حضور پاک مبارک را کردی صحابہ و پی فخر کو چی دا رسول اللہ مبارک نخدا اسی چالی او سڑی پا تحفہ کی یو شی ورکی پلار ورکی استاز ورکی یو پیر ورکی یو نیک سڑی ورکی اغزان سر تحفہ ساتی که نساتی فخر پی کئی که نکئی نو چی دا دوار و جہان و مبارک سردار یو شی چالی ورکی پا غیب سونا فخر کئی نو یو دا واقع پی خشو پسلورم حجرے کی بلا یو ما محرم کی بلا یو واقع پی خشوا پسلورم حجرے کی دا سفر پا میاشتا کی اغدا سوا چی مدینی منوری تا سباز ظالمان رالل او چی سنگ رالل نو دا از ظاہر کی خپل اسلام خکارکا او حضور پاک مبارک تی من مسلمانان جو عدل او قارا دا دی خلق رجیع دا گیر چاپیرا دا مکی و دا مدینی پا میانس کے بعد خلق و سیدل قبائلی خلق و بدماشان و جرتی قاتلان دا زیب و زیب خوارو او غلق دا اکوانو چی قافلی بتلی دی بلوٹکولی او چی سو بیو منتل مال بیتی واغشتا او چی چاہتا بم دا کرے دا قاتل ضرورتو نو با دیل بے پیسے ورکلے دا با سر اللہ سو شل کسان لالل او جنگونا دا بل دا پارا بے پکرے جنگونا کول پا پیسو بے جنگونا کول دا مکی کافران چی کلم دا حضور پاک خلاف اگوی لشکر کشی کرے دا نو دا کرے ٹٹوان با سرو دیل بے پیسے ورکلے او دی با پیسے واغشتے بس پیسے بے ورکول او مرگونا بے کول قتلونا بے کول ڈاکے بے کولے او دا نبی علیہ السلام خلاف با دا مکی خلقو پیسے ورکلے او توری بوسرہ بے گردے دل با نو دا خلق چیو دی دا قبائل دوی سلا اکلا دا مکی خلقو وطوے چی پا بدر کم زمان بعض مشران مسلمانان وجلی دی او پا خود کم زمان بعض مشران مسلمانان وجلی دی دا غی بدل برا لسنگ والے دیتا پہ پیسو خبر اوپلا اگی ویدا سے کار بوکو چلال بشو او منگ با مصطفی علیہ السلام تکینو منگ با ورطو ہو چی منگ مسلمانان او بیا با ورطو آئیو چی سیب دا منگ طول قوم مسلمانے گی یو سو کسان قاریان راکا عالمان چی منگ بودو دا منگ قوم تا اسلام و خی نو پا دی بانا با تی مسلمانان روچت کو نو چی راولو نو پا تاسو بے خرس کو پیسے برا کے او تاسو بتی دخپلو سردارانو چی حد او بدر کی ملی داغی بدلی بتی والے وی بس دیر خشو نیو سو ظالمان لار مدینے منوری تا او حضور پاک تے وی سیب منگ مسلمانان شوی او زمون قومم طول مسلمانی گی دیر خدا حضور پاک او پہ اسلام دخل کو خوش آلے دا وی سیب زمون قوم دیر دیتا تا پتر او گیر چا پیرا قبائل دی او دیر پا بدا ملوک مبتلا دی
نو کتا یو سو کسان قاریان راکلل چې دا مونږ بوزو او په خپل کلی کې به دی رکو، نو خلکو ته به ایمان او اسلام مخی، خپل عقیده او عمل او اخلاق به مخی، ټول خلک به مسلمانان شي او زمون قوم خو کیږي مسلمانیږي. یو سو کسان راکړل، نبی علیہ السلام خوشحاله شو وی ډیره خبر، نو یو لس قاریان یې ورسره ولیږل. هغه قاریان هغه زمانه کې به قرا عالمان لس عالمان، هغې وی صاحب دا عاصم خو پکې خامخا راکړه، عاصم ابن ثابت انصاری دی چې ښکلې قاری و، اواز یې ډېر خشته و. او ده په احد کې یو سړی سلافه یو ښځه وه، د هغې پلار یې وجلی و. هغې سلافه ورته ویلي و چې که زما د پلار دا قاتل دا عاصم هم راوسته، نو زه به دومره پیسې دله درکوم. نو هغې دې ځکه مطالبه وکړه، وی صاحب د دې عاصم اواز ډېر خشته دی او ښکلې قیرت وی، دی خو پکې خامخا راکړه. حضور پاک وی ډېره ښه ده، دا لس کسان قاریان دا نبی علیہ السلام دغه خلکو لورکل، وی زه هغوی ته مسلمانی او دین خایه او دعوت ته اسلام چلوه او تبلیغ د دین کوه، او چې ګیر چا پیره کمې قبیلې ټول ته دین خایه، او پټ وته حضور پاک یو بل ډیوټي مواله کړه. وی موږ لږه جاسوسیم د مسلمانانو کوه، ځکه چې ګیر چاپیره دشمنی دی او د مکې خلکو سره دشمنی دی، نو دا جاسوسیم کوي که چېرې مکې والا خلکو بیا په مدینې د حملې اراده کولا یا بلې قبیلې کولا، نو مونږ ته به اطلاع رارسوي. هغې وی ښه، دا لس قاریان صاحبان د قرآن لستون کې دا علما د صفې خاوندان چې حضور پاک سره په صفه باندې ناست و او د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه به دین او قرآن زکو دی ورسره کړل. چې لاړل هلته یو قوم بلو نحیان، دا بدماشان ما دته وختي وی، هغوی ته خو پته وه چې په څه طریقه په دوکه به مسلمانان راولي. دا چې کوم تلي ورپسې د دوی نه یو کس چې د ځان لشو بس بانه باندې او هغه قوم ته الوی چې لس مسلمانان هم را روان کړي دي، وی کم ځای دي، وی فلان کی ځای ته را رسول دي، وی زه ډېره ښه ده. نو دوه سوه بدماشان ورپسې راووتل. دا صحابه خو غریبانان روان دي چې مونږ خوشحاله دي چې د دغه علاقې خلک مسلمان شوی دي، همونږ ورته دین ښایي، دعوت به ورته ورکو، تبلیغ به وکړو، خوشحاله دي. او اغی دو سوا کسان ور پسی روچت شو، نو قدمونو نخو تا گوری، دا قدمونو نخو تا، نو دا لسو کسو قدمونو خو پتا لگی، وی تاسو نکم دی بیل شوی دی یو کس تے وی، وی دی دی پوری و سردی یو زیر آلم پا دی لارا لارا، نو اغی و پسی روان شو. دی یو زیر کی دی کجوری خوالی لی وی دی صحابہ، دا مدینی نیزان سر روانی وی، دا اغی اڈو کی پرایتو، چی وی قتل دیو پی جندل کجور او دا کجور او دوکی بے پی جندل علاکا وی دل تے کجور خوالدی دی خوا دی دینا مخ کی چتا تلی دی چی سو پس لالل، نو صحابہ سر ملوش او صحابہ لس دی دا دو سو دی دا بدماشان، او پا دی دو سو کی سل تیر انداز دی دا غشو وشتو والا دی. و چی صحابہ اولی دل اخو دا خو من سر دو کوشوا مون خوی پا دو کرا وستو، مون تا خویوی چه زمون قوم مسلمانی گی دین با تا خواه، او دا خوی را پسی بلا بدماشان لخ کر را وستو. نو صحابه او گنده واقعی تا دیو خطر دا دو سوا کافران تا گیر چا پیرا توشو و تیوی تاسو همون سر دو کر، او حضرت عاصم رضی اللہ عنہ دا اللہ پا دربار کے سوالو کر، اللہ تعالیٰ سچت کا اللہم اخبر عنا رسولکا، خدا اخبر پیغمبر زمون خبر کا، من کو گیر شو من سرق وسلیم نشتا، او دا دو سو سر مقابلہ بسنگا کو، اللہم اخبر عنا رسولکا، اے خدایا زمون اخبر پیغمبر خبر کا. بس نبی علیہ السلام مبارک تک قصی پا جماعت کے ناس تو او پا سترگو مخی بدل شو او سترگو نے اوخ کیو بیدلی، صحابہ وی سچل دید اللہ رسولہ وی عاصم او داغی مرگرو سر دو کاؤ شو، اس جبریل لاغی ماتے لی دو کاؤ شو، ظلم شو او گیر شو، اس دا سے دیکھ کی نیچی صحابہ مدد لب نشی ور رسے دے، اخو مکی تا نزدی خلق دے سونہ کلومیٹر مزل دے، ستلستو مان اخواران گیر شو، خدا آئے سو اس بسے کی گی، او غریبانان ستړي دي او غریبانان به
سپلو بے جامو دی او پا جدا مقصد لالل او گیر شو مسافر دی خدای بسو شو چی گیر شو دادو ایو کلا اخو خدای قبول اکلا حضور پاک تا خو اطلاع رو رسید اللہ دی کافر و تسوی الکوی من خستاسو استقبال لرا دلی را کشے تدا تنو آئی دا غیب اصد دو چی دا لس جم دیو نیسو نو پا مکابا پا کافر و خرس کو بلا پیسی با پیو گٹو او دا مکی کافر بے دا خپلو خپلو مشرانو پسر کی یو یو ملکی حضرت عاصم چی دا کم مشورو اگا غم اقدیو تسوی اے وی منتصف استقبال لہ او توی استقبال لہ چی سوکرادی نو توری روڑی نیزی روڑی استقبال دیتا وی خیر پویشو پی و توی را کزی گئے با امن در کوزی سم در تنوائیو حضرت عاصم مرگلو توی وی انی لا انزل فی عهد کافرین وی دخو دا کافر امان نقبلو دا کافر امن نقبلو دا دو کباز دی یو دو کہہ را سر دو کا چی پا دو کہہ را وستو اس با منگو توائی چی منگو امن را کا دوی با دو کرا سر کئی وی بزخو با آغی پور جنگی گم چی تر سو مر شو مرگرو وی منگم دا سے کو نو جنگ شو رو شو نو اوہ کسان پکے شہیدان شو یو دا غا عاصم شہید شو دا چی کمی مشرو او دی عاصم دا خودے پا دربار کیو سوالو اللهم انی احمی دینك اليوم خدای دن انصار دین حفاظت کو تا جمرم خدای دا پارا مرم کہ اس میں دا کفر کلیمہ وی غگ مراتا نکل خدای دن انصار دین حفاظت کو فحم لحمی بعد الموت خدای دا مرگ نپس زمان دا وخو حفاظت کو دے والے ہوئے دے ذکر ہوئے چی آغا دا چاپلار دا پوحود کی وجل سلافا اگی قسم خوالے سلافے بنت سعید اگه قسم خواله لیو وی در عاصم در سر پا کوپلے که با در شراب سکم تر سوچ می در سر پرکلی نی او در سر در کوپلے در جام می کسکلی نی او پا دی که می شراب نیس کلی نبا سبری کم ارسو نو پیسی چلگی خود با در چل کم نو زکی و تاوی چی در عاصم منگل راوالا در تا پتا و نو دیو دویب در سو وی خدایا احمی دینک اليوم زننستار دین افادت تپار روتی فحمی لحمی بعد خدای دا مرگ نپس زما دا وخو افادتو کے زما دا وجود افادتو کے او یا اللہ زما پدی سر کستا قرآن پروت دا قرآن حافظ دے قاری دے دی سر کی دی مازدو کستا قرآن پروت دے نو چستا دا قرآن پا جام کی خدای سوک شراب سکی شراب کو حرام شیویو کن دا غنی مخیمہ دتا ہوئی کہ دی سر جام کی سوک شراب سکی دا با خدای زمان بیدتی وی سا دا قرآن بن بیدتی وی نو خدای زمان دی سر پازتو اللہ دعا قبول اکرا صحابہ دعا خدای پا قبلی شہید شو اوہ کسان خو شہیدان شو چی شنگ شہیدان شو نو او ادری کسان حضرت خبیب رضی اللہ عنہ ابن عدی حضرت زید ابن دسینہ رضی اللہ عنہ او عبداللہ ابن طارق رضی اللہ عنہ دا درے کسان اغیو زیرہ زان سلا وجنو کل چاہتا امن اراکو جمدی بچ شو وجود خوریر خوب دیکھنا زان نو اغی درے والو زان ورکو چی سنگے ورکو نو دا عبداللہ ابن طارق اغوی تلو پلی راواغش دا لیندے مزی راواغش تو لا سنے والا شاعت تلل او اغیو دا خم دوکو کلا ما سرا تاسو خوشی امن در کهو او تاسو خوش ما تلے نزم جگل جوڑا شوا اغیر اخکا دینتا اغیر اخکا اغریب ملتا شید کن باقی دو کسا پاتی شو حضرت خبیب اغیم بوتا پا مکہ کی خرس کن او حضرت زید ابن دسینا ام پا مکہ کی خرس کن او دا دی عاصم نو دوی سر پرے کئی کدا سر یوسو او پا غسولا فخدا باندے خرس کو ہاں نو خدای سے چلو کہ اللہ دا تور مچے نہیں دا گٹے دا پا دا گکی چی زنگلونو کی دا گٹے تور مچے وی دا خطرناک ارالے او پا دی لاشونو دا پاس گردے دے پا دی اتو وارو لاشون دا سی پی گردے دے چی بنگار دے نو مچولا سوکرات دیش نو خلقو ویلک دا سی بوکو چی دا سرونو بتے پریکاو دا دی عاسم نبان پریکاو نورم خدا شپے دکا چھو اس کو مچے دی او دشپیخو مچے خپل جالی تزی بیا پل گبیل لزی نو دشپیخ دا مچے لرشی نو بیا براشو دا سرونو بطے پریگو نو با مکہ کی بے خرس
چه استاسوا دا پلاران و قاتلان دی. اللہ سے چلو کو دا ما خام نخد باران شورو دا شپی باران شو دا سی باران پر وردگارو کو دا سی باران دا سی شیبی باران چه دا آغا لاشونه دا سی غیب پلل چه تا نر پوری پتاو نلگی دا چه دا آغا تو صحابو لاشونه کم در ابتلالا دی دا خود قدرت ورنه که پدی ماننه چه دا مسلمانان و سرون پری که و پی خرسی کی. ادو کسان چه مکیت بوت لخرس اکلل حضرت یو حضرت زید ابن دسینا رضی اللہ لکه ده امیه مردار کرده و جلی یو اغیو آغشته او بس اغیخ و تارو صبرو نکو او نیغی ده مکی مکرمه ده حدود و نبار اوست نعیم و تاوی چه کم ده که مسجد عائشه ده او خلق ده اغیه نه اسم ده عمره نیت کهی اغیه ده زمین حلوی ندی الت زمین حلت ده حرم ده حدود و نبار اوست او الت که شید که او چه کم وقتی شید کهی نو باره او چت که او پا ستن پوره او تالا برا او پا نیروی او سوی چه ساته او باسی نو ابو سفیان و لراغ داغا وقتی ده مکی ده کافران و سردارو روز تو خده مسلمان کلی ده و داغا وقتی خلوی دشمن ده راغی وی عاصمه وی زیده وی یورمانو که نو پریدو ده یورمانو که نو پریدو ده وی سار مانو کم وی دا سیوائی چی ارمان چی دما پلی دلتا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگا تلالی شوی وی او ما دا خپلو خد سرا او بچو سرا ناس توم خوشال جن میں تیرو لی سخ بی دا ٹکی دا خلینو باس پریدو دی او پلی ٹکی خون ستاسو دا پیغمبر دلتا نرہ رسی خود تا پی خلاسی گے زہ دقا سیوائی که دا ما پا دا غدل تتللیو او ما دا خبلو خضو بچو سر خوشحالی تیرولیو دا سکون جن نو سخباوا دم روائن چه دے اوی حضرت عاصم برت تللی شوی دی او پا جوش کی راغی وی ابو سفیان سدی وی وی دا ما دا قسم پا خودیوی چه که دا ما وجود تکلی تکلی شدا میخواق دا او که دا حضور پاک پی مبارک تا ازغی دا نکیگی نو امنشم برداش کن یو غغا از غیوتا لنو دی امنشم برداش کولی زیری ٹکلی ٹکلی شم خوشد آغا خپیتا از غیو غن دن نچی دا دیس خبر اکلا ابو سفیان مرگرو تاوی وی قسم دی کدا محمد دا سی مرگری مالی دلی صلی اللہ علیہ وسلم دا سی جان نصارات دمرا عاشقا دمرا مینے والا پدی پوٹے خبر دا دا پیغمبر دلتا نرازی خودی پی خلاسی گی برداشت نشی کولی دا خپل پیغمبر خلاف دا خپل پیغمبر خلاف یو خبر نشی زغملی دا مارون نن من دا سنگا کر نن کلاو کلاو دا من دا نبی علیہ السلام سپکاوی کی گی دا اگر دا دین سپکاوی خود دا اگر سپکاوی شکر دا اگر دا دین سپکاوی کی گی دا اگر پا مدرسے کے خود دا اگر دین خود لکی گی مدرسے سپکاوی کی گی دا اگر علماء خم دا اگر احادیث او دا اغا دین خلقو تخیی کنا اغا علماء سپکاوی کی گی لکت زمان دا زوی چی سوک سپکاوی دا چا سپکرا زمان سپکا دا کنا او لک بمخ کلارشم زمان شاگر چی سوک سپکای دا دا چا سپکاوی دا زمان سپکاوی دا نو دا علماء خود پیغمبر شاگردان دا اغا دین خلقو ترسی سوچ بم ندے کڑے گواری لکھ سوچ سرکارو کے قاریان حافظان عالمان دا خود پیغمبر وارثان دی خود پیغمبر اولی شوی دین خلقو تا خائی خود پیغمبر مبارک شاگردان دی خود شاگرد شاگر شاگردانی دی خود آقا سپکا چی دا چا سپکا دا دا حضور پاک نو تسنگ دا حضور پاک سرمین لرے مدرسہ کے خود آقا دین خود لکی گی کن مدرسہ کے خمولا پل زان نسشی ندی جوڑ کلے که تنخواه لی خو غریب ببچی بس خوری خاما خواب اخلی تنخواه خو فیده خوی داره چه خلق داده دا حضور پاک دین و رسی قرآن و رسی حدیث و رسی شریعت و رسی فقه و رسی دا مقصد ده نو گوری یادو ساته پیغمبر تا یواز کنزل کول دا پیغمبر سپکه ندا داغا دا پیغمبر سپکه دا خو دا پیغمبر وارست تا کنزل دام دا پیغمبر سپکه دا دا پیغمبر چه کم پیغمبر دین خود لکی گیا اگر مدرسی ست سپکا ویل دن دا پیغمبر مبارک سپکا دا او چی دا حافظان او قاریان جی
خلقو ترسی دا غیس پا قدم دا پیغمبر اس پا قدم مسلمان چی یہ او دا حضور پاک سر دی مینی نو جسوک دا حضور پاک دا دین خدمت کئی کم از مکہ که دا حضور پاک دا دین خدمت کئی گی کم خلق دا حضور پاک وارسان دی دا آغا دا مخب دا آغی خلقم قدر کئی دا بست ایمان دا مارونو نو آغا حضرت زید ابن دسینہ غریب خوئے پدی که شہید کو حضرت خبیب ابن عدی رضی اللہ عنہ آغی یو چابان دی خرص کلیو دا حارس لور دا رست مسلمان شوی دا اگا وی من پا بایا واغشتا چی من بید خپل پلار پا قتل کے ملکو دا من پلار وجل نوی دا حرم اشهر حرم و توی دا محرم پا دیکی بدوی دا غنکو وجل نکول وی مونگوی چی دوری که دا میاش دا تیرشی نو بیا بی وجنو نوی مونگ کور تللیو پلی باندیم پا زندیرم پا کور که تللیو دا حضرت خوبه رستو بیا چی مسلمان شوقی سے کئی بی والله ما رأینا اسیرن قط خیرم من خوبه وی قسم دے که دا خوبه بنا بہترین قیدی مونگ پا دستر گولی دیلی لقد رأيته يوما يأكل عنبا ويورز ما أولد أنجوري خوالا وما بمكة من سب أو يبدغ زمانك بمكة مكرمك ميوام نوا ويو إنه لموسق بالحديد أو دي بزنزيرم تلل شوين دو اسبني بزنزير نو مكة ميوام نشتا أو دو اسبني بزنزير تلل شوين نو دي ميوام پس كم خوالا من خو نوار کرده ده من خو دشمن ده مکه که میوه منشتا و اینهو لرزقون رزقه الله خبیبا و دا اغا روزی و چه خوده حضرت خبیب لور کرد انگور بولا خوده غنچک ورکا بی بی مریم ماشوم ده اغیل خوده پاک و دروازه دن نجرنده دروازه دن نروزی ورکولا که بینا ورکولا دا اغا الله ورکول نوی چه کلا منگ ده وجه وی دا مرگ نمخ که دا مونگ تاوی چی یو چالا را که را لچی زی پاغی را اخپل صفحیو کم نوی ماولی یو چالا ورکلا نوی زی دکور کار میکو پاغی که مسرو پشم وی دا ما یو ماشوم بچیو اپا خلپوس رو رو تا دی خبیب لورو رسی وی چی ورو رسی دا ما ماشوم بچی وی چی ما دا سی دکور دا کار نو کتل وی دا ما غا ماشوم بچیو خبیب دا قصی پرون که نو لده اوی چالنگو سر کولاو دا اوی بس ما فریاد شورو کو چه دا سوشو دشمن میری اسے بوزو او وجنوی او زمان بچی والا خدای ور وسط دا سوشو او چالنگو ور کردی دا چه بدی پقبل سنت والی او دا سما ماشوم ورغی بولا کبل کس وکنا پدی ماشوم میدان بچ کولی شو بس ویلے بیو چه ما پریده کنی دا ماشوم نلالالو ما پریده جو زیت رسم چی زپا امن شم ماشوم با دتکین امرا شی بیه بوزه لیکن اغا حد خوبیب چی و تسنگ او قتل دی خدیتا اخدیتا سوی بی ما یاری گا ہاں پرائشانا نشیل اس فکر مکوا راشد اخپل بچی دیوار منتخپل پیغمبر دا ماشومانو دا منی تعلیم را کلی دا کافر دا بچی سر با منا که محبت بکه ظلم نکو راشد ماشوم نیوانا بی اخپل بچی را لراک وی بوم تا تنعیم تا مرسو دا حرم دزمکی نم بارو ویستا وی چی مو اویستا نوی مونگا وی دراتا وی چی مال یو تیم راکی دورکاتا نفل کو نوی دورکاتا نفل اوکلل خلق زرزر اوکلل وی بیاوی چی افسوس تا سوڑکی دا تیریگی چی دی زن لجن زیادتی دا نفلو نکی زن لوقت زیادتی که دا خبره نوی نو ما بدا موند دیر اوگت کرده وی دیر اوگت با می کرده خو تاسو بوای که دیر مرگ یریگی نو زن لگ موند زوگ دی وقت تیره او بیا یو خیره و توقلا اللهم احسن احسهم عددا او وقتلهم بددا ولا تبق منهم احدا خدایا دا قوم طول حلاک که خدایا تی کم که کمول دا چی پکی مده که او خدایا زی پده مردار که خیره و توقلی نو بیو چت که نو دا مرگ نمخ که دو رکات نفل
نو علماء لکھی امام بخاری لکھے وی دا یو طریقہ اس جوڑا دا کہ سوکم سوک وجنی دل پکا یا پانسے سزا پیوکی جی نو کہ وقت بسری نیو دو رکاتا نفل دماغ کیو دے زمین کہتا یہ بلا واقعہ بہوئے دا حضور پاک یو صحابی دے حضرت زید ابن حارثہ مشہور صحابی دے زید ابن حارثہ طائف تتلی دا طائف نا چی واپس را روانو نو پخوا خو سورلے چا سرنے اس بوٹر یو خارک پکرے نیسی نو دے یو قچر یو سالیو اگر سر قچرو ونو دو تا وی اگو تو ویلا کچر تا دی مکیتا وی بزبا دی بوزم کری راکا کن وی ری رخر زید ابن او دا حضور پاک پجون کی دا خبر دا نو زید ابن حارثہ رضی اللہ عنہ تو وی ری رخر دا دوم را کری بدر کم مدان سر پدی صاحبی بوزو راسور ایکو چی راسور ایک رات رات نو یو خطرناک زنگلو او شاقی علاقے وی التر او رسیدن حضرت ابن حارثہ وی چی او ما پک پر دا لارے دی پدی سفر کیو لے دل دیر شاڑی او دیو دا گرون او میانس کی خطرناک لاری وی چی سنگا رالمو دی شاڑ علاقے تا رو رسیدن نو دے پدی لے انسان کو پڑے وان دامون پراتن بس وی دیر زیاد او یارے دمان او یہ دے سوڑی ٹوک لید آگا قچرنا او یہ گھٹ چاڑی رو وستا و ایما او تو چی پا ما سکے و چی سمال را سرائی نو اغا مال بدل در کم او ما پریدا و اینا بیا خود ما دا پتو لگی خلکو تا جلال کی خود ما زیب خی لاول با تاوجنم رست بدن مال اخلم و ایما چی خدا یہ دو رکاتو نفلو مقارا کم و اغا غل او خندل خلط خلطا وی که دا سم را دل تمبل پراتری دا طول منزو نکردی خو منزرانا سوک ندی بچ کردی زکن اب داستام یا ورمان دی زو کدا منز دی وی پا منز سپویدم یرا در آباندی چی منزی که گزار کئی کسی چل کئی چی منز می خلاص کماوی یا ارحم الراحمین وی چی بیا ماوی یا ارحم الراحمین وی او غیبی آواز را گئی اوی دی سری تاوی چه موا وی دی سری دا سی او قابل خواه قتل چه دا آواز دا چاہ دی وی ما بیاوی یا ارحم الراحمین وی بیا یو غیبی آواز را دی او دی سری تاوی چه موا گواری وی ما ایچی زمدد لخو جور سوک را دی اوی دی سری چه دا آواز باش یو قابل خواه بیدی غل قتل وی بیا ماوی یا ارحم الراحمین وی چه درم ظلمی وی وی سری رخ که و سری میولی دی او سری سر نیزه دا او دا نیزه پا خلی که هور بلیگی وی چی دی سری اولی دا نو دیو تور مخامخ شو وی بس اغا پا اغا نیزه وو وی دا سی پا نیزه وو چی پل مخیو غردید او دا اور شغلی تیو خطی مردار شو وی دا خوشحال شو مغا سلی چی دا غیب و نراخ کار شو نیزه والا وی ماو تو چی تسوکی خودی دا سر خوکا زخوری دا لوی غم بچ کرم وی ما تیوی چی دا اللہ فرشتی تا چی منزو که او تا آوازو که یا ارحم الراحیمین نو دا پا اوم اسمان که اوما نو دا اغا دینمی والا آوازو ورکا چی موا چی دوباره دی ارحم یا ارحم الراحیمین اوه نو دا پا لنبی اسمان که اوما نو بیامی والا آوازو ورکا چی گوری مکاوا نو چی پا دری باره دی یا ارحم الراحیمین اوه نو دا قستا خوال رسیدل امسالی بدل ملکا اس یو حدیث تا تاوه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی جس چاد درید لئو یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین وی اغفرشتری سلیل آواز ورکی چی بندہ اللہ دتا متوجہ دے ستے غوارے غوارا اللہ دتا متوجہ دے شابہ ستے غوارے نوسو غوارا بعض علماء دا فاسمائی صفتیو اعظمیو کی مشماری اسم اعظم نمشماری خیال برارے نو دا موز دیر بے برکت تے خوچی خوشو خوزو سرے او اللہ تا چی آواز دے اوکا نو بروردگار پا دے خپل بندر بے خپا کی گی خوچی دلانا دے وطا آواز گوارے اوکا یہ دلان آوازی نو خیر دے غریب خدا خیرہ وطا اوکلا اوچھا تے کوئی تالا او چی بے تالا نو شورو یا پی پنیزو پا غشو اوکلا نو دے او شیر ہوئے وَلَسْتُ أُبَالِي حِينَ أُقْتَلُ مُسْلِمًا عَلَىٰ أَيِّ شِقٍ كَانَ لِلَّهِ مَسْرَعِي وَذَلِكَ فِي ذَاتِ الْإِلَهِ وَإِنْ يَشَأْ
یبارک علی اوصال شلو ممزعی. بخاری شریف کی دا شعر شتا پا جلد ثانی کی. اے وی دا خدای لار کی مرم دا اللہ دا رضا دا پارا وی اس پروا میں نشتا. اوی کہ خدای اغوالی نو زما پا دی ٹوٹی ٹوٹی اندامونو کی با خدای برکت و خیر واجے چی مسلمان مرم اس پروا میں نشتا. لستو بالی حین اقتل مسلمان علا ای شق ان کان لیل پا ار طرف چی پریوتم پروا میں نشتا. پل مخی پا شاوک پا ڈڑا خوچی دا اللہ دا پارا مرم نو پروا میں نشتا. ولی صحابو تا پتا و شہادت پا خدای را کی دا شہید قدیر الوی مرتبہ دا وذلك في ذات او دما دا مر خدا اللہ دا پارا دے دا اللہ دا رضا دا پارا دے چی خدای غواری دما ٹوٹی ٹوٹنے نامنو کی خدای برکات واچے سیبا گزارونے پہ اوکر شہید شغری خود دا ام یو ٹکے ہوئے دے چی کلا ملکے دا نو دا یو آوازو کو اللہ وی سوکشتنا چی دما خبر دما سلام رسول اللہ تورسے صلی اللہ علیہ وسلم لیسا احد یو کس نشتا یو بلغ منی السلام لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہم فبلغه منی السلام اللہ ما عینی لکلی لی پشر حد بخاری کی خلائے زمان سلام رسول اللہ مبارک دور سے نو حضور پاک دقا سے بیا پا محراب کے ناس تو او فورا نستر گنوخ کیو بیدے ایو علیک السلام یا حبیب حبیب پتائی دا اللہ یا خبیب پتائی دا اللہ سلام او صحابہ ہوتے جو خبیب شہید شو دی غریب خوش شہید شو نو نبی علیہ السلام یو دو صحابہ کرام ہو لے گا یو حضرت زبیر رضی اللہ عنہ یو حضرت مقداد وی لارش ہے او خبیب بے بر تللی وجود ایرال روڑے خبیب بے بر تللی وجود ایرال روڑے دا املو یا قربانی دا چی پا دو کسر اغی غریبانان پاسونو باندی را جل چرال دا سلوی خروز شوی وی چی دی برا بانداو مورا سلوی خروز چی نورونو تای مارغان رازی اگی با دی دا پریخوز دی چی دا مارغان غوخی و تخت تای نور پی لگی صحاب شی بوی بکی مارغان بی خوخی و تخت تای سلوی خروز برا پنور تلل شوی دی وجود و مغز تر و تازه دی او سلوی خیر چا پیرتی سوکی داران دی چی سوکی و نتخت تای حضرت زبیر و حضرت مقداد وی وی چی مورالو او مکتل وی سوکی داران دی وی ماوتا مرگری تاوی را زکم وجدی منگ دی ملو چوکو شیدان بشو کنا خوی حضور پاک وی راویس پر ایداغ خبر منو وی نیخ پی وردو شپد او سو وی وجود مل روز پردو تر و تازه تر او دا مکی گرمی سمر سختی وجود مل روز پردو او زی مولا مخی پیو اس برابر کلو باقی مولا وجود غلاش کی خودو او ای بس رو تختی درالو اگوی وی ارو قاتا نیر نیخ قتل منگی اوندنی وی چی وجودم والا رولا رولا وی چی سار نورو لگید چی وی قتل الکا سری نشتا الکا سشو دا اسون اخبی موجود الکا تازو خوبونا کن سری لنگونی اولا سلویخ تو کسالو نسنگ سری اولا وی را پسیشو نوی زمون اس خود درونو دا کلاش پی پروتو من دینشو والی وی دوی را پس را را سیدل وی جرا پس حافظ ابن حجر پا بدایہ و نہائی کی لکھ لی اور حافظ ابن حجر پا فتح الباری پا شرح دا بخاری کی لکھ لی دا حوالہ در دا گڑی رہا دیر خلق دا اولیاء و کرامت نمانی دا حوالہ مزکا دل در پا وی جی سنگ دیرا نزدیشو وی ماوی منگوی چی دا خوص منگم گیری گو وی رد اللہ شم واقش تو پزمکم کی خوط چی بزا خدای دی اسر شا او منگ خدا نزو چی دا نس بچ گو چی لاش سنگ پزمکا کی خوط زمکاوش لی دا و لاش پا کی وردن نشو بلیع الارض و تو بلیع الارض راغی نبی علیہ السلام تیج بس وی دغم مقصد از مکی قبول کا خبر نشتا ولا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ اموات دا اللہ لار کے شہیدان شی ملے و تمو آیا عرفی مل خو دے عرف کی خو مل دے جنازہ با پکے کفن با ورکے دعا با وطکے خو دا مطلب چی دا عند بل هم بل عند اہو سنگرے بل هم احیاء جمدیر عند ربهم یرزقون جن دا مرد چا پلاس کرے دا اللہ مرگ پیراوس مرگ نپسے والا بیا جنور او اللہ روزی والا
تاسو خپل اندازه لګوي دی نه چې سالوی خره دی یو ځای کې یو سالی باندې دورونه دی په لګي د پاسا دی اس حقیقي نه او بیا زمکه شلیږي په کې وردن نه کیږي او ابو صحابي ته ګوره خدای د سر حفاظت کوي بخاری کی دے بخاری حدیث تے چے اللہ تعالیٰ تور مچے را وستے دا ڈمبر مچے او دا پاسے پہ گردے دلے او دا اگوی نا خودے او ساتھ کوئی دعائے اکڑے دا دا غیو بزرگی ہو یو کرامت شو او دا بیا اوبر آل باران او لا شنے والا غیب کرے دا مارونو یو خودے دا شہید مقام مالی شو چے دا شہدہ او دا خودے پنیسا مقام دے یو حدیث پاک کی راضی دا شہدہ و متعلق راضی ارواحهم فی جوف طیر خضر دا شہداء و روحونا با دا یو شنے الوتک پکے پراتی یو شن کرسے بای او یو شنے الوتک بای او لکا جخ شو مثلا بل شے شو دا سی جزون خو نشت پا جنت کے خو دا الوتو یو شے شو ای کی بیدا روح پروتی لها قنادیلو معلقتن تحت العرش دا لا دا عرش لاند بدا غی جالی بای دا غی زینہ بای آل تا بدا روحونا پراتی تصرح من الجنة حيث شاءت چه کم زی خوخین پا جنت کی بچا کری لگئی دا شہید دا مقام دا خدای پنیس ولی دا اللہ پا لار کی دا خدای دا دین دا پارا یو صلی زان قربان کی او دا حضور پاک دا محبت دا پار یو صلی زان قربان کی دا حضور پاک او بیا دا نبی علیہ السلام پا حکم زان قربان کی و دا دین خود دا قربانو برکت دی جی موتا تا رسید لی دکن که صحابو دا شهادتونه نوی شوی او دا جهادونه نوی کلی او دا قربانه نوی کلی دا دین ممون تا سنگ را رسید او پاسانه نه را رسید نو دا صحابو قربانی دا دین دا پارا محنت او دا صحابو لوی شان او بہادری او دا خدای دا صحابو سرمین و محبت او دا مرگ نا پس دا غید لا شون افاظت دا دین دا حقانیت نخل دا حضور پاک دا دین دا حقانیت نخل دا حضور پاک دا حقانیت نخدا او دا اسلام دا سچائی نخدا او دا بلندی نخدا او دا غی قربانی دا نو دا سو خبر مستاز و خدمت کی عرض کردی پا دا غی بنیاد دا حضور پاک سناسر سیرت دا غی حالات دا غی دا صحابہ او دا شہادت مطالق یا سو خبر مل دا یو خبر دا تا تا پتر جزا من پدی جماعت کی دا حافظانو او دا قاریانو او دا ناظری درسون روان دا امون دویم چتم دے دا پارا جوڑ کو کہ اللہ دا قرآن خدمت پکی کی اور اللہ دا دین خدمت پکی کی اور اس قسم منتاسو تا پتر نوالا چندی غوارو او نوالا دا خلقو نا پیسی غوارو تاسو تا معلوم دا دا ساسو دا جمعی پورا چلا شلو پیرا گنڈی گی با دیبانی دا جمعات خدمتن کی گی اور دی ماشومانو خدمتن کی گی نو داغی ماشومان یو سو ماشومان فارغ شوی دی دا نه پروز باندے با داغی دستار بندی وی دلتا داغ والو دا نحی پرد راتلون که نحی پرد بانده با داغوی دستار بندی بی دره بجه دا دره بجونا دا مازدیگر دا بانگا پوره مازدیگر منزه پوره راتلون که نحی روز دره بجه دا مازدیگر دا بانگا پوره نو تاسو خودمون دا جمعی مقتدیان هم یه او ستاسو روپه روپه و پدود و روپه دا مدرسه چلیگی هم که تاسو کوه نور خمون دا چندیه گوارو چه تالو نواله کو او خدای پاکی چلی او دا او تاسو خوش قسمت ہے تاسو خوش قسمت ہے تاسو پا دو سلو روپے دا خدا خدا دا قرآن دلتا خدمت کی گئی او دا دی محلی خلق ہم خوش قسمت ہے دا دی محلی خلق دا ہم خوش قسمت ہے کہ دی پا دی محلی کی لیکن دا محلی خلق ہم خدمت کی کن محلی خلق ہم خدمت کی او جمعت دا دی محلی دا خلق دے دا محلی خلق ہم خوش قسمت ہے کہ اللہ تعالیٰ دا غی پا گوان کی دا غی پا جمعت کی دا قرآن شریف دا غیولوی خدمت روان کرده نو چه سمر دوستان یه در اطلون که نه پرد بانده دره بجه انشاءاللہ دا غما شمان و سر پدا خوشحاله که دان شریک که خان اچه کم ما کم دلره دیوی پی خوری او دی بلده خیر دیوی خوری تکلیف نکی خوچه کم دا سی دنیز دی علاقی ملگری بی نو دا غما شمان دی دا قرآن خوشحالی ایلا نو که تاسو دا غما شمان و بچو سر دا قرآن پدی خوشحالی که دان شریک که انشاءاللہ خدای بدل پاقی بانی اجر و ثواب درگی غما شمان من خوشحال شی او دا قرآن دا حالات نو بم انشاءاللہ لذی سناس خبر شی خجی ادمو یو مرگری دی او اغا در مردان دی دمون دوست اغا سربلند جی سیب نو دی اغی با دست درد را گلی دی او اپریشنی ولا کردی دی اللہ دی ولا روح صحت ورکی رب العالمین دی ولا شفا ورکی دیم پیپ سر پریشانی دی و بیماری دی
الله دې پریشانی په خوشحالی بدله کړي، الله دې بیماری له شفا ورکړي. او دا پیښور کارخانو یو ملګري ډېره فون کړی چې څوک بیماران دي خدای ټول له شفا ورکړي. دا هم د پریشانو دپاره دي. نه نه، په لاسونو باندې د قبرونو یا په دانو باندې خاورې دا ما چې په شریعت کې دا منع دي. ښه، په زیارتونو سره اسی زیارت القبور لزی د نیکانو خلکو قبرونو لا تلل، یا زیارت القبور لتلل ثابت دي، او دعا ورته کوي نفل کوي، او د قبرونو خاورې یا کاڼي په ځان مګل، او دا په شریعت کې بالکل منع دي. ښه، هغه کار به کوو چې مونږ ته کوم رسول الله مبارک ویلي، خپل سوچونه منع کړو، دعا وکړو رب العالمین. خدای ته دغه صحابه کرامو چې د دین لپاره کومې قربانۍ ورکړې دي، خدای دغه دین له کامیابی ورکې، کامرانی ولا ورکې، او ته دا دین خور کې، او خدای د دې دین حفاظت وکې. الہ العالمین، مونږ دغه صحابه په نقش قدم باندې روان کې، د حضور پاک تابعداری مناسبه کې، د شیطان او د ګناه نه پروردګار او دغه د اسباب نه وساته. الله په زړه کې د دین مینه محبت واچې، سوچې مریضان دي ته ولا شفا ورکې، د غرور کې د اپریشن د مسانې پر دغه تم دوکې چې خدای ولا شفا ورکې، روح صحت ولا خدای پاک ورکې، نور کو بیماران دي په کورونو هسپتالونو کې الله ټول له صحتونه ورکې، څوک پریشانو کې مبتلی خدای پریشانې ولا په خوشاله بدلې کې، تاسو قرضداري قرضونه اخلاص کې، پروردگار زمون د دوالو جهانو خیر نصیب کې، بچی مونې کمل صالحان لوي کې، او د لو فرونه او ساتي په خپل مقصدونو کې کامیاب کې، مشران او مردگان خدای مغفرت نصیب کې، حاضر جمع کې څومره مسلمانان دوستان دي، دې خیر او د برکت زندگی نصیب کې، د کاروباری رونو په کاروبار کې برکت واچې، زمکو چې څوک کری داغي په زراعت کې برکت واچې، د چا روزګار دې حلال او خر روزګار ولا ورکې، او تم د چا حاجتونه دې ولا حاجتونه قبول کې، او آخر وقت بقول الله كريم نسل في لا إله إلا الله محمد رسول الله.